الحمدلله جامع مسجد زکریا چې د خوکاخیلو مرکزی جومات دی او دلته کې نه یوازې د محلي خلک منځونه کا بلکې دلې چې مسافر شینمال لزیم او علي چې زیم ټول پکې منځونه کا نو دا ډیر غټ لوی مسجد دی او سره دعوت کار هم ډیر ښه روان دی پرون صدر کې یو ملګری مونږه الله کا بند اغه دا ګرمو بو گیزر چې بجلی نه هم دی او ال پی جی نه هم دی الحمدلله دا راورسید او ان د انسټالیشن اوسو مولانا ظفر مولانا مولار دی او دا چې دی ساوند سیستم خراب دی ما اکثر بله ویډیو کې ویلیو چې دا ګردو نواکې څومره خلک دي ځانونه نه اوري سیستم کې فرق راغلی او نو ساوند سیستم باندې مونږ خبرې وکړې مولانا صاحب دلته کې بس زه به دا وایم چې مونږ نوم پکې چا نه اخلو یو الله کا بنده دی هغه ما پرون دوی سره خبرې وکړې هغه وایي چې په اویا زره باندې به دا وشي بیا دلته لایټنګ مسله وه کوزړی او د سو ځای د فرنیشنګ او ټول نو هغه ماته ټوټل روپۍ راولګلې 99,000 اوس مې ریسیو کړې نو هغې کې په ایزی پیسه باندې ما نه دوکاندار واخیستې 1,400 او ماته مې لاو شوې 97,600 صحیح شه دا روپۍ ته وشمره 97,600 شاید بیرته وښئ مولانا صاحب به یو دوه خبرې وکړه زه به تر پوښتنه وکړم چې په مساجدو کې او په مدارسو کې مال لګول څومره اجر لري بس الحمدلله الله جل شانه دې خلکو له اجر او ثواب درکا کوم چې زموږ مسجد سره امداد وکا تعاون وکا الله په کور کې یو روپۍ لګول الله جل شانه د جنت کې د کور بدله ورکوي چې الله جل شانه په کور کې جنت د لپاره تیاروي او نور بس موږ سره چا امداد وکا د جمعات سره امداد وکا نو الله جل شانه دا امداد په خپل در کې قبول او منظور وګرځي د دنیا اجرونه دیم الله ورکا الله دې مال زیات کا اولاد کې دې الله پاک برکت وچی او الله جل شانه دې په بدل کې د جنت اجرونه هم ور نصیب کا امین سو امین او ظفر مولانا مونږه گاونډی دی د زکریا مسجد خطیب سید شاه 97,600 روپۍ دا زی مواری تا دا ټول نو خپل ساوند سیستم واخله ک پاویا شي کا اتیا شي باقی روپۍ چرته پات شي مزدور لیم ورکړه ته کرای لیم ورکړه خرچا موکړه په او دلته کې دوی لایټینګ مایټینګ غوخته ابم ولا واخله یو دا دا غټیټه دا आवाज له کم زی اها مونږه اراده اش دا لګو چته کړو نورم چته کړه ا سپیکر په سټ و لګو بیا چته کړه دی خلکو ته سوال غواړي مساجد سره مدد کم ویل شي بس سلام خوشحال کا مساجد سره مدد کول دا خو لوی خبره ده ځکه چې لا کور د څومره خلک منځونه پکې کا څومره خلک او د سونو پوکا د ټولو اجر به هغه کس ته میلاوږي چا چې د غودسو او دغه انتظام کړی نو دغه کس ته هم الحمدلله دا ثواب میلاوږي نو الله پاک دوی له اجر ورکړه الله پاک دوی بچو کې برکت وشي امین سو امین دوستانو چا چې زکریا مسجد لیدلی هغو ته خو پته ده او چې چا نه لیدلی هغو ته وښوم چې دا مونږ الحمدلله ډیر لوی مسجد دی دا حال امر ته وښوم دلته ډیر ښایسته کار روان دی او مسجد ویل فرنیش دی او اسې هم الله کورونه بادول الله په خپله ذمواري اخیستې خو باید چې مونږ پکې مرسته وکړو دا دواړه الله کا بندې نمونه پکې چې هم نه اخلو خدای دې ګیزر والا له ماجر ورکا او خدای دې ولا دی ساوند سیستم والا له ماجر ورکا اذانونه به پکې شي اعلانونه به پکې شي مونږ او تاسو ته به اجر میلاوږي ګیزر ګرمې اوبه انسټال شو او د سونه به شي مسافر بې کا لوکل خلک بې کا او هغه په منځو کې او هغه په ذکرو کې به مونږ او تاسو برابر شریک یو ان شاء الله مونږ به هڅه کوو وخت په وخت باندې ټولو مساجدو له ځو چې چرته هم مشکلي چې هغه مساجدو کې مونږ رپورټ کړو تاسو ته څرګند شي ظفر مولانا صاحب ډېره ښایسته خبره وکړه چې دا مال او دولت ډېر قیمتي شي اسې چې په بینک کې پروت وي په صندوق کې پروت وي په جیب کې پروت وي دومره اهمیت یعنی خو چې الله په کورونو کې ولګي سوچ کوئ چې مؤمنانو ته نمازیانو ته به څومره فایده وي عالمانو کاریانو ته به څومره فایده وي مقامي چې کوم بزرگان دی بوډا بوډا خلک دي هغه په ګرمو اوبو به اودس کا اذان به په سپیکر کې ځي انشاءالله اجر به میلاوږي خدای دې هغوی له مونږ له او نورو ټولو خلکو له ثواب سبب وګرځي څوک چې مدارس او مساجدو خدمت کوي اسباب برابروي امین ثم امین